खा वगैरह संग चल रहे बादशाह यारा मंग दगत रागली इस्लामाबाद ता जारे मानो डहु गोरे दा मुखामुख दा एयरपोर्ट ते सही दा जारे मा पाकिस्तान ते दवे इस्लामाबाद ते राजे डहु गोरे दा मुखामुख नी दा पा दा पाकिस्तान जिंदगी हो गए मा इस्लामाबाद ते सुम रखोले रे यारा इस्लामाबाद वाने यार जाले पर रुडन वाने कम मखलूक कर दे यार चाबा पेंटुना चवली ओ चाबा यो सो चा बोल सो कना लग दूर है स्त से दे कना ओ कम गाड़ी दी दे के यार कम ظالم مدا مقام کو ایئرپورٹ ہے پپے پد مقام ایئرپورٹ ہے دا اینے خکار ہے دا دارن ویرا او دمر دن سے پیمان دا زبن او پپل کی نو ظالم مو کو تباشو خلکا دہ چلو کی کنا چے اسلام آباد ترازی او دل تک ڈیر خستا خستا خلق تھی او مو من جو سا گرمال لگے شی زو پڑا گا مڑا او جی با جی بچی نے دیو جی با جی خورا او بچی پکے او او اگش دل میں تو ناس شیو ولا نہ پگم نہ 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 لگا داس پاکستان کے نشتا کنا دا صرف اسلام آباد کی دی او پدا زینو کی کنا اگے سنو میں گوپی مو پیچھے پکیو مڑا اس چھ جوڑ کو گوپیو اگ پیاز اور ٹماٹر او توڑو گڑا پڑ دا لوٹے چن دی بن کو سب بل ہنو مو پتہ نہیں کمل کو پتہ نہیں لگی چھ یا دولو دا کمل کو دا غدے رازے خودین غر کا زما کو ول پیر دے ظالما ہاں زخو نہ زم بھائی زخو ٹکٹ کینسل کوم صحیح دا ٹکٹ کینسل کوم او تاسو تم ما اسلام آباد تراشی دا وسال خو زات با بیک خبر دی پات دا مزی خبر دار چ پاسپورٹ مسپورٹ ضرورت پکې نشتا صحیح دا او بس صرف ٹکٹ کٹ کوي او سیدھا راځي اسلام آباد تا او دلته کتاب ته نسوک تاسو کې کم دی رالی کم دی رانلی تهاری او کستا شربت ملاویږي چای نه ملاویږي پری کې او سیګریټ هم پکې پری کې ملاویږي سوک سیګریټس کی او ویلکم کې سړی دا خپ خو صحیح خبره او دلته خو سکول هم دی او خو خو زین دی خو گاډی دی کو سوک گاډی اجستر واړی کو سوک شاپینګ کې کو سوک ورسکې کنا او زبردست کې زبردست کې کم از کم وسوا میاشتې روما سرانه چې پاکستان ته او چې چاته سمسله چاته صدغه کنه انفارمیشن کاری کنا نو ما سره ډایرکټ مهج وای رابطہ کوي صحیح نه منیب ته بګی سره او منیب ته بګی دا هم چې منیب خطر دغه ته د لاور دغه ته دلې لاور خدان له وره ملک ته استیټ ته او بیل ټرټ نو هغه وس ایئرپورټ باندې راځي با دا مخامه ایئرپورټ ته وای برازي ودای بګوزی ګډایرکټ باندې خبر راځي دا برت کی یو پارلیمنت هاوس هم ده او دلته کی دا هم ده سپرا پته نه کی سر جیبا باندې سیستم ده او پولیسان ملسان تا وی ګیار او ډیر جیبا جیبا شیر کړه نو بادشاہ تاسو ول غوړی ترا شکر یار چا امان دی بګیاد نو کو سنجیدا تاسو چې څنګه ویل دا ما ټوبو ری دا دقت سور دې بته وی پدې ملکی یار ځکه هم چې ځکه دی چې پرمند زه به ځم یار زه نه ځم زه چې سور پرې ما سره پیسې نه ختم شي کنه زه نه ځم بای دا خو مونږ پیسې چې دې کنه نه دلته ډالر هم چلیږي او دلته کې هر هر شی چلیږي کنه زما زما ټول د خواسته چې راځي نه دلته کې ډبل لوټای شانتي باغی مړ صدا ګو پیو ټماټر او پیاز میاس بندای او ورته دې دې څه چې ملیشیا سو کول کي اچي نه سو مړار چاته کته شي او سمسل نيشتي اوي والله زدا ويديو بندو مو زدا زدا ار سينم اودي پيدل کي پدي غر غر غور کو زيو ها تا خلکو ته را وخه او بل خبر په غرونو کي لار دي په غرونو کي ظالما يوجب وانت کي موټر وي جوړ شي ودا وادر چټيول پلازا مول پلازا په نشته بس صرف گاډي ورخه جوا او سيده فيوزا بلار کي بده خيسته خيسته زناورم رازي او Really?